أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. صدق الله العظيم. سورة بقرة دوما سپارہ 197 میں نمبر آیات. الحج أشهر معلومات، حج دا پارا مشهور میاشتی دی، حج او عمرہ مخ کے آیات کے ذکر شو. اتم الحج والعمرة لله، حج او عمرہ دا اللہ دا رضا دا پارا پورا کے. دا عمرے دا پارا خاص وقت مقرر نہ دے، کال کے چکلا یو بندہ عمرہ کول غواڑی نو ہر وقت کولی شی. او دا حج خاص رد چی دنو پا دغی وقت کے بیا عمرہ نبا کئی. نو دا عمرے وقت متعین ندے، ار وقت کولی شی. او دا حج دا پارا میاشت مقرر دی، وقتوں نے مقرر دی. اوغا دا اسلام نمخ کے ہم او دا اسلام شروع کے دو نپس ہم دا شوال میاش دا ذی قیدہ دا او لس دا ذی الحجی دی. دا حج احرام دا اشہر حج نمخ کے تڑل جائز ندی، یعنی دا شوال نمخ کے کہ دا حج احرام سوک تڑی جائز ندی. دا دریو امامانو پنیز باندے حج اونشو، او امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرمائی کہ دا شوال نمخ کے دا حج احرام چا تڑل دے حج اوشو خدا کار مکروح ہو کو. الحج اشہر معلومات، حج دا پارا میاشت معلومی دی، یغا شوال ذی قعدہ ذی الحجہ دا درے میاشت دی، پدے دریو کم دا آخری میاش رنبلے اللہ سروزی دی. فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، جب پدیم میاش تو کی چا پزان باند حج فرض کو نو فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، پا حج کی رفث فسوق او جدال بنوی. دا حج دا احرام تڑل نہ پس سم منفی آداب او احکام بیانے گی، جدا دینا با حاجی سے پریس کئی. یو لفظ رفس لے، دا رفس مانا دا خپلی بی بی سرا دا مباشرت خبر اترے،
تر دې چې په ژبه باندې کلو خبرې پکې هم داخلي دي. نو په حالت احرام کې به حاجی صاحب د دې خبرو نه پرهیز کوي. دویم دی فسوق. نو فسوق یا فسق خروج عن طاعت الله ته وایي، د الله د طاعت او تابعدارۍ نه وتل. نو دا لفظ د خپل عام معنی په اعتبار تمامو گناهونو ته ور شامل دی، خو بعض حضرات دې دی کې عام معنی دا اخلي چې فسوق په احرام کې چې کومې خبرې منع دي، ممنوعات احرام، هغه ته نه مراد دی. یعنی کم کارونه چې په حالت د احرام کې ناجائز دي. بعضی سیزونه چې اصل کې خو گناه نه وا، خو د احرام په وجه ناجائز کیږي، نغش پک دي. بعضی سیزونه حرام نه دي، گناه نه ده، خو د احرام په وجه باندې ناجائز کیږي. نو اول د خپلې بیبي سره مباشرت کول ناجائز نه دي، خو په حالت د احرام کې منی دي. دویم د اوچ ښکار کول، د ځنګل زناور ښکار کول، په خپله ښکار کول یا بل ښکاري ته خول، دا په حالت احرام کې منع دي. دریم ویښته یا نوکونه کټ کول. څلورم خوشبو لګول. دا څلور سیزونه نارینه زنانه دواړو دپاره حالت احرام کې ناجائز. دو سیزونه نور دي، یو ګنډل جامع اغوستل د سړو دپاره منی دي، ګنډل جامع، کمیز، پرتوک، جیکټ، بنین، سیټر، دا ګنډل سیزونه سړی به نه استعمالوي. او مخ او سر به نه پټی. سړی به مخ او سر نه پټی. او زنانه به په مخ باندې کپړه نه اچوي. په حالت احرام کې مخ باندې به کپړه نه لګوي. دا شپږ سیزونه شو. خو دا په مخ باندې کپړه نه لګول، بعضې خلک په دې باندې تیروځي، وی زنانه په حالت د احرام کې به مخ نه پټوي، یعنی کلو مخ به د سړو مخ کې ګرځي. دا مسله غلطه ده. زنانه به د پردو سړو نه حالت احرام کې ستر کوي. د مخ نه پټولو په مطلب بعضې خلک پوه نه شي، یعنی په مخ به کپړه نه لګوي. دې دپاره به څه طریقه کیږي؟ یو شډ والا ټوپی، چت والا ټوپی به په سر کی، او هغې چت د پاسه به یو کپړه اوګنډي، داسې چې لاره ورته ښکاري او د دې مخ چا ته ښکاري نه. نو د دې ستر هم وشو او په مخ یې کپړه هم نه ده لګېدلې، پردي خلک یې مخ نه ویني. دا شپږ سیزونه حالت احرام کې منع کړی شو. په دې کې لومړنی سیز رفس، د خپلې بیبي سره مباشرت وغیره، اگر چې لفظ د فسوق کې دا هم داخل دی، او مخکې مستقل ذکر کړ چې په حالت د احرام کې د دې نه پرهیز کول زیات ضروری دي، ځکه د دې نورو ممنوعاتو د احرام بدل او کفاره شته. خو که یو سړی د وقوف د عرفات نه مخکې خپلې بیبي سره مباشرت وکړي، نو د دې کفاره نشته، په کفاره کار نه کی، په کفاره به کار نشي. حج اونه شو، یو اوخ بالالی یا غوا میخه بالالی، او حج مونه شو راتلونکي کال له بیا حج کوي. نو دا سیز خطرناک دی، مخکې مستقل ذکر کړ. او په هغه ځای کې اوخ الالول یو نیم لاک یا سر پاسه یو نیم لاک روپے، دا خو د عامو پاکستانیانو د مخه نه کیږي. نو ډېر زیات پرهیز به کوي چې دا کارو نه شي.
نو فلار فص مستقل بیانو شو. ولا جدال دا جدال معنی جگڑا. نو بعض مفسرین فرمائی وی دا دیده که دا حج و دا احرام پا مناسبت بانده دا جدال مطلب داده چه زمان جاهلیت که وقوف عرفات که با بعض خلق و اختلاف کو چا با وی دا عرفات پا میدان که وقت رول ضروری دی او چا با وی دا عرفات میدان که وقت رول ضروری ندی عرفات تطلل ضروری دی و عرفات تطلل ضروری ندی یو دا اختلاف بخل کو کو دویم اختلاف بخل کو دا کو چه حج با دا زل حجی پا میاش که کو نو بازی باوی نا حج با پا زی قیده که کو یو با یوی دلی تا کافر و گمراه وی او بل با بل دلی تا گمراه وی نو اللہ پاک ولا جدال فی الحج لفظ روڑو او دا جگره ختم کرلا چه حق خبر دادا چه دا عرفات پا میدان که وقت رول فرض دی بغیر دا دین دا حج نکیگی او پا مزدلفه که وقت رول واجب دی او حج با پا ذی الحجه کی کیگی حج پا ذی قیده که ندی دا جگره ختم شلی او بعض حضرات وی چه فسوق و جدال پده ده که عام مانا با نواغلا خپنو که با حاجان جنگ جگره نکی خصوصا حالت احرام که دا بسخت گناوی چه دوی جگره کی مبارک وقت ده مبارک از مکه دا صرف دا اللہ دا عبادت تا پار حاجان تلی دی لبیک لبیک وی احرام دا دو سادره دا دا کفن مثال لبنده پا کفن کره دا سه حال که بمده فسوق فسق و فجور کارو نبکی جنگ جگره بکی دا سخت گناه را جنگ جگره بنی ولا فسوق ولا جدال فی الحج دا گناه کار بم نکی جگره بم نکی زمانه دا حج او مقام دا حج کدا سے حالات راضی چه انسان پدے خبرو کے مبتلا کی گی دیر وقت شوی وی سرے دا کورا بہر وی نا پتواف کی روانی بل کمزور بندت نمخ کی اغتلی نیشی او دے پٹیل کے زان استلغواری نا گانا بل تک کنزلو کی دا تلونے نوالی رات لی ایو بنده خو بل نسکم ویسته اخواش اللہ را تا پریده دتلونی اللہ را دی بند کرده نو پا حج که بیا دا بیت اللہ پا خواه که پا تواف که دا کمزوری نسکو باسو کنزلم وطا که دا کار مناسب نده نو تواف که ناری نو زنانم وی صفا مروا چی وی نو پاگه که سای دا ناری نو زنان پا کی دی دا عرفات میدان مزدلفه که منا که پا دے عظیم و اجتماعاتو کے نارینا زنانا گڑ وڑوی نو پا دا سے حالاتو کے خپل نفس قابو ساتل آسان کار ندے نو مخ کے اللہ چا فلا رفس رفس چا دے نو دا جائز ندے گناہ دا پا دا سے حال کی ولا فسوق نا فرمانی من پا حج کے نکے دخپل و مرگر و سرا کزلی دے تنگ شن یو بل سرستغ سپور جنگ جگڑی دا بنکے دے دے کہ اللہ فرمائی ولا رفث ولا فسوق ولا جدال دا دے نفی الفاظ دی پا حج کے دا سیزون نشتا مقصد پا دے دے کہ نہی دا یعنی دا مکوے تو دا سے اللہ نوی لا ترفثو ولا تفسقو ولا تجادلو رفثو مکوے فسوق مکوے و جدال مکوے دا سے انوی وی نشتا دے دے خبر گنجائشم نشتا
په حج کې د دې خبرو گنجائش قدرې هم نشته د دې نه ځان اوساته. وما تفعلوا من خير يعلمه الله کم سیزونه چې منع دي دا غي ذکر الله وکم ممنوعات د احرام بیان کړل نو اخر کې بیا هدایت ورکي چې د حج د مبارک ورځو کې د مقدس مقاماتو کې صرف دا خبره نه ده چې د ګناه د کار نه ځان بچ کا بلکې د الله ذکر وکا عبادت وکا نیک کارونه وکا دا غنیمت وګڼه دا موقع بیا کله کله یا به وي یا به نه وي. الحج اشهر معلومات حج د پاره میاشتې معلومې دي شوال ذی قعده و لس د ذالحجې فمن فرض فيهن الحج هغه چا چې ځان باندې په دې میاشتو کې حج فرض کړ پس هغه څوک فرض فيهن الحج په ځان حج فرض کړ دې میاشتو کې فلا رفث نو نشته دې رفث د مباشرت خبرې ترې ولا فسوق نه نافرمانی د احرام خلاف کارونه ولا جدال او نه جنگ جګړې فی الحج په حج کې وما تفعلوا من خیر هغه څه چې تاسو کوئ د نیکۍ نه یعلمه الله الله ته د هغې علم دی نو هر نیکی چې کوئ نو الله پاک ته علم دی د هغې به اجر او ثواب درکي. وتزودوا فان خیر الزاد التقوى وتزودوا د ځان سره توخه واخلی فان خیر الزاد التقوى پس بهترینه توخه تقوا ځان بچ کول د سوال نه دی. بعضې خلک داسې وو چې هغوی به حج له تلل نه یو پیسه به هم ځان سره ناغشته له کوره وی اخر چرته ځو د الله کور له ځو د الله مېلمانه یو او څوک چې د چا ځای ته په مېلمستیا روان وي نو ځان سره خوراک څکاک وړي سه چې د چا مېلمه یې هغه وله انتظام کوي موږ د الله مېلمانه یو او الله به راکوي او موږ متوکلین یو په الله هم توکل او بروسه ده. نو تش تور به د کوره روان شو نو پخوا خو پیاده مزلې وې د کلي په کلي جومات په جومات چې به ورله خدای مو بخه موږ د خدای د کور مېلمانه یو حج له روانو که د چا د مخه څه کېږي نو موږ سره امداد وکې نو ځای په ځای به خیر غوسته سوال به یې کو نو الله وایي دا کار مه کوه په لاره سوالونه مه کوه د ځان سره توخه واخله. نو دا متوکلین نو متأکلین په سوال یې خېټې مړولې چې نشه تلې پیسې نشته نو مزه او چشته نو دا پیسې راواله وی لګوه نو دا خیرمارو په لاره به خیر غوسته خلکو ته هم تکلیف ورکو ځان ته هم تکلیف ورکو. نو دا سفر حج د پاره ضروری سامان به اخلی توکل دې ته وایي چې اسباب برابر کا او بیا یقین په اسبابو مه کوه په الله وکا. وتزودوا د ځان سره توخه واخلی فان خیر الزاد التقوى پس بهترینه توخه تقوا ځان بچ کول د سوال نه دی. واتقون یا اولی الالباب واتقون خاص زمانه اویریږی یا اولی الالباب ای خاوندانو د عقل ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم زمان جاهلیت کے عربو عبادات او معاملاتو کے قسم قسم نخرے کرے وے دا عبادات او دا معاملاتو اگا شکل بالکل بدل کرو کیل تماشا دا عبادات نه جوړه شوی وه. نو دغه شانتې افعال حج په دې کې بېهودګي ډېره راغلې وه. د منا عظیم اجتماع کې خاص خاص بازارونه به لګېدل
نمائش بکیده تجارتی قافله به وغیب خپل تجارت او شهرت لا زور ور کړو اشتهارات بو چې کله اسلام راغی مسلمانانو باندې حج فرض شو دغه بهودا رسمونه دغه جړل او استلا صحابه کرام د الله رضا او د پیغمبر علی السلام په تعلیماتو باندې ځان قربانی کو هغه ته دا خیال راغی چې په ایام حج کې تجارت کول مزدوری کول ګټه کول دا د جاهلیت د زمانه پیداوار دی اسلام به دا منع کړی وي یا صاحب راغی عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما ته او سوال ته کوي زمن پیشه دارا چې اوخانو باندې مزدوری کوي خلک په اوړو وړو نو بعضې بنده زمنږ نه اوخ واخلي په کرای باندې نو موږ هغې خپلو اوخانو سره ځو پیاده ورسره روان یو کله موږ هم سواره شو او سورلی په اوخ باندې سواره ده هغوی حج کوي موږ هم حج کوو زمنږ حج کیږي او که نه کیږي موږ خو مزدوری له راوتلي یو نو که حج للاړ شو حج وکړو نو بیا لکه دې وخت کې یو سړي سره موټر دی او هغه پکې منا ته او عرفات ته او مزدلفې ته سورلی وړي او روړي سورلی کوي ټیکسي ورسره دی نو دې وایي چې زه خو آجان اوړم روړم خو زه هم په منا کې پاتې شم په عرفات کې پاتې شم مزدلفه کې پاتې شم او د حج احکام وکړم نو دې موټر دی مزدورۍ سره زما حج کیږي عبدالله ابن عمر نه چې دا تپوس اوشو نو هغه فرمایي وی د پیغمبر علیه السلام خدمت کې یو سړی زما مخکې حاضر شو او دقه سوال پیغمبر علیه السلام نه کړی دی کوم سوال چې تم مانه کې نو پیغمبر علیه السلام دغه وخت کې جواب ورنه کړ تر دې چې دا آیات نازل شو لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلاً من ربکم نشتر پتاسو باندی گناہ ان تب تغو چه تاسو طلب کے فضلاً من ربکم فضل در رب سمزدوری نو حج دی صحیح دی نو دا دی آیات مطلب دا دی که دا حج پا دوران کے اغشتل خرسول مزدوری سک اوکی او پاگی کے گٹو کرلا نو پا دی کی گناہ نشتا البتہ کافرانو چې د حج نه د تجارت یو منډه جوړه کړې وا د نمایش یو ځای جوړ کړو د هغوی اصلاح په دوو لفظو کې کیږي یو دا چې څه ګټي نو فضلا من ربکم دا د خپل رب فضل وګڼه او شکر گزار شه او سرمایه ګټل دا به د اصل غرض او مقصد نه وي فضلا من ربکم کی دیتا اشارہ شلا دویم لا جناح علیکم پتاسو گناہ نشتا اشارہ دیتا را کدی مزدورین دیم پریزو کن دا دیر بہتر را اخلاص کامل کے لئے فرق را نشی اوز دا دے مسئلے حقیقت پا شریعت کی سرے چے سرے مزدوریم کئی و حجم کئی مزدوریم کئی و عمرم کئی کده یو سړی نیت په اصل کې دنیا ګټل وي مزدوری اصل مقصد وي او زمنن و سر حجم کوي نو دا د اخلاص نه خلاف ده د حج ثواب کم دی یا د دنیا دا مزدوری او تجارت مقصد دی او حج مقصد دی دواړه مساوی دي نو د دې سړی اخلاص کامل نه دی د حج ثواب پوره نه کیږي پا حج کم برکات حاصلی گیا بہتا نہ حاصلی گی اور درم کہ اصل نیت دا حج وی دا حج پا شوق کی راوت لے دے خود کور خرچہ نہ برابری گی اور دا حج خرچہ نہ برابری گی غریب دے نو سا معمولی غند تجارت و مزدوری کئی چہ دا حج احکام و کراتا رکاوٹ لانشی نو دا دا اخلاص منافی ندی خدا حج پا دی پنزو روزو کلی مزدوری نکی خادمینو که خلق روان دی اصل غرض داوی چیزو دا بیت اللہ
حج لازما خو غریب ما با قیدت لین شما نو خادمینو که چلار شم نو دا بیت الله خدمت دام عبادت تی خدمت با مکما حج با مکما او خرچه نیشتا نو خرچه با ملوشی راتا نو اصل غرض حج کولوی او دا بیت الله خدمت وی دا پیسه پا کزیاتی انام دی او که اصل غرض داوی چه پیسه برا کی خدمت کوم یا نکوما حج کوم یا نکوما خدا غده پیسی خیدی نو که پا دینیت سوگزی نو دا حج ثواب به اونشی پا دا غی بلنیت لارشی چه اصل غرض میں حج کولی دا بیت اللہ خدمت کولی نو حج موشو زیادی پیسی امرور دی او امرور خلق زی او بیا التا مزدوری تا پاتی کی گی نو دا دا غی خلق خو پا عربو که مزدوری کول غرض وی چه دا عمری پا نم لارشنو بیا بالتا چه تا پک شما او مزدوری با کوما نا پا کلونو آل تا پراتی تا دا غی خلقو نیت خالص دا مزدوری دا پارا دی زمنان با سر حجمو کم و عمرو با مکم انما الاعمال بالنیات دا طولو عملونو دارو مدار پا نیت تی دا چا پا نیت کی چه اخلاصو دنیا ام کی گی و اخیرت ام کی گی و حج و عمر ام کی گی او پیسی ام کی گی او چه نیت کی اخلاص نی نو پیسی کی گی و ثوابی نکی لیس علیکم جناح نشتر پتاسو باندی گناہ ان تبتغوا فضلا من ربکم چه تاسو طلب کے فضل در رب مزدوریو کے فاذا افضتم من عرفات فاذکروا اللہ عند المشعر الحرام فاذا افضتم من عرفات دا عرفات نا چه واپس رازه فذکر اللہ نو اللہ یاد کے عند المشعر الحرام دا مشعر الحرام سرا مشعر الحرام مزدلفی توی وذکروه کما حداکم اللہ یادوے سنگا چھ دتا اللہ ہدایت کرے دی وَإِن كُنْتُم مِّن قَبْلِهِ لَمِنَ الظَّالِينَ اگر چھ مخ کے دینا تاسو نا پویوے عرفات میدان نے او پاگے سلورو والو طرف تا بورونا لگی دلی دی پا یو طرف دنن لکری چھ دا عرفات دنن میدان دی دے بل طرف تے لکری چھ دا میدان دا عرفات نا بہر دی نو پا دغی بودونو دننا دننا دا عرفات میدان دی حاجان دغی میدان تزی دا زوال نا پس تر ما خام پوری قیام کئی دا اهم ترین فرض دی که دا عرفات میدان تا یو حاجی سیبلان نڑا دا دا حج اونشو باز خلق سوری لٹی التا پولونو وغیره دی او دا عرفات دا میدان ناغا بہر دی خو دے سوری للال شو طول رضل تا تیرے کی اسے چی راشنو پاکستان کے وقت خلق اجی سے وی خو دے اجی ندے لیکن دا عرفات میدان کے دا وقت ندے تیر کرے او عرفات میدان کے وقت تیر الفرضو چی فرضی انہ کا حجی انہ شو مشعر الحرام مشعر الحرام دا دے یو غر نم دے پا مزدلفہ کے واقع دے دا مشعر مانا علامہ او دا حرام مانا محترم و مقدس یعنی دا غر یو مقدس مقام کی دے او گیر چا پیرا میدان تا مزدلفہ وی نو پا دے مزدلفہ کی شپتی رول دا ما خام و دا ما سخوتن دوارا منزونا پا یو وقت کول واجب دی خدایم حج لبوزن تاسو بوینه چه دا عرفات نو پس رازه نو پلار دا ما خام دا منز خلق کئی دا طول منزونا غلط کئی پلار دا ما خام منز نکی گی مزدلفه میدان تراشا نو مزدلفه که با دا ما خام منز که ما سخوتن نوی نمشبوی هم قضا نده دا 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 غیر وزی او دا دا غیر زی خصوصیت دی دا ما خام منز با مزدلفه که هر وقت چرا رسیده پلار موز مکوا
واذكروه كما هداكم کړي نه وي بیا د دغې کارونو نه کولو ته خطا وي او چې څوک یې نه کوي هغه ته ملامتیا وي دا غلطي ده نو د جاهلیت د زمانې
دخل کو پشان پخپل خوخ عبادتنا مکوا اغا عبادتو که کم چه دتا اللہ چل خولی دی وَذْكُرُوهُ كَمَا هَدَاكُمْ یادوے اللہ لرا سنگ چه اللہ در تا ہدایت کرے دی وَإِن كُنْتُم مِّن قَبْلِهِ لَمِنَ الضَّالِّينَ اگر چه تاسو مخ کی دینا نا خبر ہوئے اسلامی احکام راتلو نمخ کی نا خبر ہوئے ثم افیضوا من حيث افاض الناس واستغفروا الله قریش مکہ اغوی بوی منگ دا بیت اللہ مجاور متولیان خادمانیو او پٹولو عربو زمنگ اقتدار دے نمنگ با عرفات تنزو مزدلفہ کے با وقتی رو نو مزدلفہ کے لار کے با پاتی شو نو شریعت دا خبرہ نا منظور کرلا کہ تو ہر سو کے ہر سو مرا حیثیت دی خطبہ عرفات میدان تزی دا دا دوی دا غرور و دا تکبر یا ایو علامہ و منگ خاص خلقیو منگ خواق و نزو نو دے دے کہ اللہ پاک دا تمام دنیا دا انسانان و مساوات خی چی دا تمام دنیا انسانان دا ہر زی چیوی چی حج لراغلے دے با عرفات تا دا طول سر یو شانتی پا منا کے با دا جاہلیت پا زمانہ کے دا خلق راجمشو منا کے مزدلفہ کے عرفات کے مجلسوں بے جوڑ کرل او گپی شفی بے لگولی دیر پخوا پی خورتا دے قصہ خانے تا چبا خلق رالل نو ٹولش پا وناس تو او قصے بے کولی دا قصو پا وجبان قصہ خانی نم شدہ غزے مسافروں قافلے برات لے او دا غزے کے بے دمکولا او دش بے بے قصے کولی نا قصہ خانہ شلا دا قشان تے دا جاہلیت پا زمانہ کی عرفات مزدلفہ او منا دیکھ چی بدا آجان را جمشو قیام بے کو مجلسو نبے جوڑ کر مشاعرہ با پکے کی دا دا خپل پلار نکا فخر بے پکے کو زمان نکا دا سی و قرنی کمی دا سی و غب دا کار نام کولو دا کار دا اللہ ذکر پکے نو قسی وی مجلسو نو او دا خپل پلار نکا کارنامے و پاغے باندے بے فخر کو دا فضل باس اللہ پاک ختم کر پلار نکا میا دوا دا فخر سیزن ما یادوا خپل اللہ یادوا تراغلے خپل وطن دے پریخی دے خپل بال بچتے پریخی دے دنیا دولت تے لگو لے دے دا اللہ دا رضا را پارا نو دیدے کے دا پلار نکا فخرون دے پریخ دا دا فضل اجتماع دے ختم کا او دا اللہ پا ذکر کی شوروشا پلار میں یادوا چیزا ما پلار دمرا ملنیو نکم دا سے ملنیو ماشم چی پا خبرو شورو کئی نو بابا بابا واتا خلق خی پختو کئی ویوایا بابا نو دی خلق وزی بابا بابا وی دا عربو ماشم چی با خلق وزو لناغا بے اب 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 پلار تا وی نو اللہ وی اب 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 موایا رب رب ربو رب یاد کا اب دے پریگ دا دا معشوم دا خیالی چیزا مارا پار دا خوراکس کا پیزار جامع پیسے چیز دی نو دا میں دا دے پلار اختیار کی دے رہو لیو دا ما کار پورا کئی نو دا خبر پریگ دا اب اب پریگ دا رب رب یاد کا دا ٹولا جتو نا دا لے رب پورا کئی پلار نکمہ یاد آوا ثم افیضوا من حیث افاض الناس بیا واپس شیطاسو دا اغذین چی واپس کی گی خلق یعنی دا عرفات دا میدان نا واپس شی واستغفر اللہ او بخنو غوارے دا اللہ نا ان اللہ غفور الرحیم بے شک اللہ پاک بخن کے و مہربان نی فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ
هر کله چې پورا کې تاسو هغه مناسک د حج افعال د حج پورا کې فذكر الله یادو الله لرا كذكركم آباءكم پشانت د یاد ول استادو باباګان خپل لرل پلار نیک یادې نو داغه خپل رب یاد کې اب ما یادو رب یادو او اشد الذكرى يا داغينم زياد الله ياتك فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا زمان جاهليت كهم وسمشتري كبعض حاجان لارشي ندى عرفات ميدان كهم يا الله مال راكا منا كهم دشبه بمزدلفة كهم خدايا مال راكا إذا بيت الله طواف كينو أمال راكنو حجر سود سرود ريكنو أمال خدا الدنيا ربنا آتنا في الدنيا يا الله دنيا كي دنيا راكا دا سوال لخنا لي حجر سود تخواكي يوجي سيب ولارو على سزاني ملزقن غند جول کرو او دير پاجزيو يا الله چه پاکستان تلار شما چه درونو دکانو نمي دسرو ضرورة كي دسرو ضرورة كي دقا سوالي كو صفا مروه سره چې سعی شروع کیږي بیت الله ته مخکړو یو جی صاحب لګیا دی فزاره ده الله نوال یا الله د عثمان غنی د خزانو نه راکی د عثمان غنی د خزانو نه راکی مې ولې د خدای خزانه اخلاص شو سو ده الله نه غواړو دنیا و آخرت دواړه غواړو دا چې مکه او چې بد دې کې مال غواړي ومن الناس من یقول بعض اجان دا شری وی ربنا آتنا في الدنيا يا الله من لا په دنیا کې دنیا راکي حسن وسرنوي په دنیا کې دنیا راکي وما له في الاخره من خلاق الله وينبي د پاره په اخرت کې هیڅ برخه هیڅ بند د پاره ني اخرت کې د پاره هیڅ شی نشته ری په دنیا غوسته رو دنیا بوله خدای ورکی حسن لفظ په کې ذکر کړی نه دی دیانو حسن غواړي نه دنیا غواری ہوتا دنیا مزے چرچے غواری نو گورا دا تم را غواری دے کلے دا حج لتلے زرگون ملے لار دے والے دا کور دے پریخی دے وطن دے پریخی دے بچی دے پریخی دے دا دنیا کار دے پریخی دے نو پا دغے دے کم دنیا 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 بازے بندیان وظیفے غواری ہوتا چتا سا وظیفہ چ پیسے پیرا سروشی نو دا خدای نو مت دنیا را پاره یادے چ وظیفہ دے لرا چ پیسے وشی را سرا نو ډیری وظیفہ او دعاګانی خلق کئ بزرگانو لزی او ملاقات کئ او بابا جی دعا را توکا فلانی دے کہ میں کاروبار دے چاغه کامیاب شی فلانی دے کہ میں کارخانه دے چدا کامیاب شی دکان میں چدا کامیاب شی زمکه اخلمہ پٹی اخلمہ کاروبار دا پاره دے اولیاء کرام او لزی او بزرگانو لاغوی نه دعاګانی غواړي دا دنیا دا پارا وظیفه و دعاگانی دا تجارت دا پارا نو دیر نفلو نکی دیر تسبیح رئی تبوی چه دا خو بزرگ دی ولی اللہ دی او دا آغا پا دی تسبو او پا دی ذکرونو او پا دی نفلونو که طول غرز داوی چه دنیا او دی دا پارا ویسا تاویز بنی چه او تاویز امرالو که دا مال داره دا پارا دا خیر و برکت دا پارا نو بس دا تاویزو نو دی دا پارا وی دا ذکرونو چه بس دنیا پی غواره آخرتم یاد که کنا چه کمی پوری ویخی نو بس ذکر که دنیا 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 نو دا خدای بکل یاده و آخرت بکل یاده روز دی تیر پشو میکلش پل خوابا خدای بکل یاده وی خان خرابا نوافل وظائف ذکرنا درودنا دعاگانی دیکھ خالص نیت دا اللہ دا رضا کا دا دنیا خود پخپل اس بے صدر کی ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بعض حاجان دا سری ومنهم بعض ذا حاجان من غثوك ذي يقول ربنا جاغوي ايضا من رب آتنا راكي من في الدنيا پا دنیا كي حسنا حسنا را لراكي حسنا تمام ظاهري او باطني خوبه او خير خيگر خدايا راكي ذا حسنا سمانا
په دنیا کې حسنه ده چې خدای صحت راکي، مالم صحت راکي، بال بچلم هم صحت راکي، خدای مالم خکل رزق حلال راکي، بچولم هم رزق حلال ورکي، برکت پکې واچي، تمام ضروریات زمان پورا کا، زمان دا اهل و عیالم پورا کا، دا نیک و اعمال و توفیق مالم را، زمان اهل و عیالم ورکا، کل اخلاق مالم را، زمان بچولم ورکا، عزت پا دنیا کی مالم را، زمان خاندان لیم ورکا، کل عقیدہ مالم را، خاندان لیم ورکا، صراط مستقیم هدایت ما تمو کا اهل و عیال تمو کا، پا عباداتو کے اخلاص ما تمرا نصیب کا، اهل و عیال تمو نصیب کا، دا طول دا حسن معنی دی. او پا اخرت کے حسن سو خدای پا دنیا کی چدا سمر خیگرے دے راکلے دا دے اجر و ثواب پا اخرت کے راکا، جنت کے راکا، او دا جنت اغلا زوال نعمتو را لراکا، خدای خپل رضا و خپل دیدار را لراکا، دا پا اخرت کے حسن شلا. نو دا یو دا سی دعا دا چی دنیا و اخرت دے دوارا پی خشو. دا جهنم نه پناه پکې عم راغلا، د عزتۍ نه بچ کېدل عم پکې راغلل. دی پیغمبر علیه السلام به دا دعا ډېره ویله. او بیا دا حالت د طواف کې عم ډېره دعا کوه، خو د رکن یمانی نه حجر اسود پورې چې راځې نو خامخا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. دا دغه تواب کې دی کې وایا رکن یمانینا حجر اسود پورې. بعضې درویشان وایي چې خدایه بس صرف اخرت در نه غواړم، وایي دا عبادت ګڼي، خدایه په دنیا مې څه کار نشته او بس اخرت غواړم. دا ملنګ او دا درویش نه پوهېږي بغیر د دنیا نه کار نه کېږي، دنیا به هم غواړي او اخرت به هم غواړي. بد دا ده چې صرف دنیا غواړي، ښه دا ده چې دنیا م غواړه او اخرت م غواړه. ته چې عبادت کول غواړې او نهرې او د لوږې د لاسه د لاسو خپو کې طاقت نشته، ته به څه ودرېږې، ته به څه مونځ کې، د لوږې د لاسه د اواز نه خېږي، اخرت غواړم او دنیا نه غواړم، خېټه لرې که نه لرې، نهرې ډوډۍ به غواړې. نو ټولو پیغمبرانو ډوډۍ غوښتې ده، خوړلې ده، عبادت یې کړی دی. والله سریع الحساب، الله جلد حساب والا دی. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا، پس بعد دخل كنا اغسوك دي كيو ربنا آتنا في الدنيا، يا الله من غتراك پا دنیا كي، وما له في الآخرة من خلاق، نبيدي دا پارا پا آخرت كي سبرخا. ومنهم من يقول بعد دا دين اغا خلق دي يقول كيو ربنا آتنا في الدنيا، يا الله من غتراك پا دنیا كي حسنا نیکی خیر و خیگر، و فی الاخرت حسنہ پا اخرت کے مرال حسنہ و خیگر راکی، نیک اجر و ثواب راکی، وقنا عذاب النار، و منگ دا دوزخ دا عذاب نہ بچ کی. اولائی کا داخل چیدی لهم نصیب مما کسبو، دید پار برخد مما دا اغسن کسبو چیدوی کم کسب کردی. واللہ سریع الحساب، اللہ پاک جلد حساب کتاب والا دی. واذكر الله في ايام معدودات، یادوے اللہ پاک لرا، في ايام معدودات، پاغ روزو کے دشمیر، دشمیر روزی دن پاغے کے اللہ یاد کے. فمن تعجل في يومين، اغا سوک چے تلوارو کی پدے دو روزو کے. واذكر الله في ايام معدودات، یادوے اللہ پاک لرا پا دشمیر پا دے روزو کی. دا دشمیر روز ایام تشریق دی، دا عرف پرز دا سحر نبت تکبیرون شورو کی، او دا لوی اختر پسلورم روز مازیگر بت تکبیرون ختم کی. دا غزے کی اللہ یادوا، دا ہر منزن روز تو تکبیر ویل واجب دی.
بیا په مینا کې قیام کې جمرات به اولی نو باز خلک داسیو چې دا اختر په لومړی ورځ به جمرات وشتل په دویمه او په درېمه به هم جمرات وشتل چې دا د اختر یولسمه دولسمه ده نو دې دیارلسم تاریخ ته پاتې کېدل به ګناه ګڼله دیارلسم تاریخ د اختر څلورمه ده دې کې مینا کې پاتې کېدل ګناه به ګڼله په دولسم تاریخ باندې د اختر په درېمه ورځ به ووتل نو اصلاح د دیو شلو فمن تعجل فی یومین فلا اثم علی چا چې دې دوه ورځو کې تلوار وکړله د اختر په درېمه باندې لاړو نو فلا اثم علیه د باندې ګناه نشته دی ومن تأخره څوک چې د اختر څلورمې ورځې ته د ذلحجې دیارلسم تاریخ ته پاتې شو فلا اثم علیه نو ګناه پې نشته ومن تأخر فلا اثم عليه سوک چه دی دیار لسم تاریخ تا پاتشون گناه پی نشته دی دا ذلحجی پا دولسم تاریخ یعنی دا اختر پا دره مرز بانده ما زیگر نور رو بیدو نمخ که دا مکه نصره او تا بل رز پی نشتا خو که دا غده که دی پاتشو او نور پی روب شو نبیا به د څلورمې ورځې ته پاتې کېږي د اختر څلورمې ته د ذلحجې دیارلسم تاریخ ته به پاتې شي بیا په دغې ورځ باندې د ماسپخین نه پس جمرات ویشتل نه مخکې هم ویشتی شي بهتره خو دا ده چې د اختر څلورمې ورځې ته سړی پاتې شي شپه وکړي او په سبا به جمرات ولي خو هغه میدان داسې خوشې پاتې شي چې بیا به پکې یریږي تیر کال زما اراده مې زه پاتې کېږم خو دونه پشړق باران وشو چې هغه خیمو کې دننه بیا اوبه وي پکې د ناستې ځای نو نو د ملاستې به پکې سځې نو بس په وخت راغلو ومن تأخر فلا اثم عليه لمن اتقى هغه څوک چې رستو پاتې شو دیار لسم زل حجی تا پادش فلا اثم علیه گناه نشتا پد باند دا حکم لمن دا پار اغا چار اتقا چا دا اللہ نا یریگی واتقوا اللہ دا اللہ نا او یریگی وعلمو پوشے انکم الیه تحشرون چا تاسو بطول دے اللہ پاک ترا جمع کولشے دا حج نواپس چا بندراشی د ګناهونو نه داسې پاک شو لکه چې دی د موره پیدا شو په کومه ورځ د ګناه نه پاک وو دقه شان دی د ګناهونو نه پاک آینده د احتیاط کوي واتقوا الله الله نه ویریږه مخکې د ګناه کارونه مه کوه او کوم حاجي صاحب چې د حج نه واپس راغی د حج نه مخکې کومه ګناه کوله اوس هم هغه ګناه کوي دا علامه ده دې خبره چې د حج نه دی قبول شوی حج به قبول نی نو دا حج نه پس گناه پری خودل دا علامه دا دیره چی دیه جی سیب حج خودی قبول کرده یو بزرگوی دا حج نه واپس راغ لما نو پس رکی می دا گناه وسوسه را للا چی دا گناه دا کار کوما یو غیبی آواز را تو شوی ولی تا حج نده کری وی بیا آواز شو ولی تا حج نری کری وی دا آواز زما او دا گناه پا منز کی او دیوال جوړ شو او الله دا گناه نبچ کلو ما یو بل بزرگ وی دا حج نمخ کی زما دا سر نبا شغل خطا دا نور یا شغل بوا ما بلی دا وی دا حج نچه واپس راغ لما اغا نورانی کیفیت لاره دا سر نبا بیا دا شغل نخطلا وی خپل پیر لاره ما وی ما وتوی چې مخکې به شغله خطا اوس شغله نشته وی راته وی چې د حج نه مخکې به تا ځان ګناهګار ګڼه او عاجزی به دې کوله او الله ته به دې زاری کوله چې خدایه ما وبخښه ډېر ګناهګار یم او د حج نه پس تا ته اوس ځان ډېر بزرګ ښکاره شو چې زه خو یو ولی الله یم او حج له تللی یم د ګناه نه داسې پاک لکه چې د موره په کومه ورځ پیدا شوم اوس د کې پوټې لویي راغلله هغه شغله ختل ځکه پاتې شو غرور دا کراغی دا کیفیت زکا ختم شو بیا پزان که عاجزی را ولی بیا با شغل خیلی
نو کله کله شیطان سړی دوکه کوي چې زه خو حاجي صاحب شوم که نه. نو د الله د رضا لپاره چې کوم سړی حج وکړي نو هغه دا نه وایي چې ما حج کړی دی، او کوم چې د نوم دپاره وي نو هغه ځان سره مخکې حاجي صاحب ولیکي او وروسته هم حاجي صاحب ولیکي. دستخط چې کوي نو فلانی حاجي صاحب به قلمې خود نو دا ورسره مه لیکه، او څوک لا حج له تللي نه وي چې د ځان سره مخکې حاجي صاحب ولیکي. نو دا نوم دپاره چې کار وشي نو په هغې کې ثواب نشته. یو غریب سړی و نو خدای مالدار کړ، نو هغه ته د غریبۍ په وخت کې خلک نوم غلط اخلي نو عملي کاکا دا چې مالدار شو نو دا نوم ته نه لرې کې چا ورته وایي حج له لاړ شه. نو حج داخله وکړه چې واپس راغې نو یو سړی د لرې نه په منډه وایي او عملي کاکا په خیر آلې، حج دې مبارک وي. خدای دې ووا دا زرګونه روپۍ ما دې له ولګولې چې ته اوس هم عملي کاکا وایې، اوس خو حاجي صاحب وایه که نه. نو که د دې دپاره څوک حج وکړي نو دا حج قبول نه دی، او که الله د رضا دپاره وي نو دا قبول دی. خدای پاک دې په هر چا کې اخلاص پیدا کړي او د ټولو حجونه دې الله پاک قبول کړي. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. بتا سلا ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس، بیرون کچہری گیٹ، اشرف روڈ، سرائے فقیر خان، پیخور خار کی د ناصر خان سره هر سات ملاوی گی. دے نمخ کے آیاتنو کے دا حج پا موقع باندے دا دو قسم خلق و دعا ذکر شوی دا کہ بعض خلق دا سیو تو اے خدای دنیا کی دنیا راکا دا آخرت سوالے نکو، ما لہو فی الاخرت من خلاق، آخرت کے برخہ نشتا. او دویم قسم خلق دا سیو چاہوی دنیا او آخرت دوارا دا اللہ نغستل، دنیا کم خیر خی گڑا او آخرت کم خیر خی گڑا. دے آیاتونو کی ہم دا سے دو قسم خلق بیانی گی، یو پا آغی کی دا سے خلق کو چی دا پیغمبر علیہ السلام دا خیر او برکت مجلس کی بناستو او دغه د خیر او برکت په مجلس کې د ناستې په موقع دنیایي ژوند د فایدو په باره کې د پیغمبر علیه السلام سره به ډېرې ښې او مزیدارې خبرې کولې، او په منافقانه انداز کې قسمونه به یې خوړل چې زموږ په زړه کې اخلاص دی، محبت دی. حقیقت داره چې د دغه خلکو په زړه کې د اسلام سره محبت نو، بلکې د مسلمانانو سره هر وخت د جنگ اراده به وي. مسلمانانو ته د نقصان کولو رسول اراده به وي. نو مخامخ به پیغمبر علیہ السلام ته زار شم قربان شم چې تا نه وینم وخت نه تیریږي را باندې، او پتا عاشق ما، او دا مسلمانان مې ډېر خوښ دي. خو چې د پیغمبر علیہ السلام د مجلس نه به پاسېد بل طرف ته به لاړه، نو د ده ټول کوشش به په دې ځمکه کې د فساد خورولو دپاره و. د مسلمانانو فصلونه به یې تباه کول، د دوی ساروی به هلاکول، او د غرور او د تکبر حال یې داو چې کله به ده ته چا ووایي چې د الله نه ویریږه دا د ګناه کارونه مه کوه، نو دی به غرور او تکبر کې راغی وایي دا زه یو ځوان یم چې داسې کوم، بل څوک داسې کولی شي. نو داسې انسان د پاره دوزخ کافی دی. نو دا آیاتونه د یو خاص منافق سړي په باره کې نازل شوي. اخنس ابن شریق نوم یې و، ډېر فصاحت او بلاغت سره او ډېر په چالاکۍ باندې به خبرې کولې. د پیغمبر علیه السلام مجلس کې چې به حاضر شو قسمونه به یې خوړل، د اسلام دعوه به یې کوله،
ويزما پدرك دا محمد صلى الله عليه وسلم سرا بے انتہا محبت تے مسلمانان و سر میں دیر امین دا او پا دنیای کارونو کے بید اخپل جب پزور دیر ناشنا انداز سرا اظہار خیال کو پیغمبر علیہ السلام تبم ددر ددیر چالاکے او دجب د صفائے پا وجہ ددر دا خبر خیل لگی ری خدا اخنس ابن شریق د مزاج په بنیاد باندې ډیر سخت فسادی جګړالو د مسلمانانو خلاف په هر موقع کې د نقصان رسول کمی کړی نه هر وخت ډیر نقصان رسوبا د مسلمانانو ساروی چې به ولیدل او په توره پخپو اوال شل به کړل خپې به ته پرې کړې د مسلمانانو فصل باندې به اور لګو کچا بوته د الله نو یریګا دا کار مکوا نو په غرور کې وراغه ودا زه یو ځوانم چې دا کار کول شم بل څوک دا سه کول شي د ګناه په کار به فخر کو دا فسادی سره و هو من الناس من يعجبك قوله بعد خلقنا اغه خلق دی يعجبك قوله جب تعجب کے اچیتا لرا قول دا دو وینا دا دو خوخی خوخیت دا وینا استا خوخی گی فی الحیات الدنیا دا دنیا پا زندگی کی ویشہد اللہ دے گوا کئی اللہ لرا علا ما فی قلبی ہی پا اگ خبرو چی دا دا پجل کی ری وی اللہ گوا دے چی دا ما پجل کی تا سر من محبت تے مومنان سر من محبت تے وہو علد الخصام دے دیر سخ جگرالو دی وَإِذَا تَوَلَّا هر کلچ استاد مجلس ندی اگردی گی بل طرف تلاشی سعاف الارضی ندی کوشش کئی پزمک کے لیفسد فیہا چی فساد کی پزمک کے وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ ادھے حلاک کی الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ فصلنا او حیوانات وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الْفَسَادَ اللہ نخوخی محبت نکی دا فساد سرو دا فسادی سرہ ده یو تفسیر شو او دویم تفسیر دا سره و اذا تولا هر کله چې ده حاکم او والی جوړ شي دا سه منافق سره ده والی جوړ شي ده ملک حاکم جوړ شي نبی آپ ازمکه کې ده فساد کوشش کوي فصلون او نسلون حلا کوي قسم قسم ظلمون کوي وَإِذَا تَوَلَّى فِي الْأَرْضِ چه کل دا بدبخت کافر منافق دے والی دا ملک جوڑ شی دا قوم جوڑ شی حاکم جوڑ شی نبیا دے فساد کئی پزمک کئی دا مسلمانانو فصل خرابی دا مسلمانانو آئندہ نسل خرابی قسم قسم ظلمون او فسادون کئی نو پا دے مانا سر دا آیات مطلب دا جوڑی گی چه بعد دا خلکو ندا چی دی چاوی د دنیا د جن په حق لکه خبره کوي نو د ظاهری چالاکه او د زړه په خبرو باندې د قسمونو خوړلو په وجبا تا ته خو مزیدار ښکار کیږي د دروغ وعده به سره کوي د دروغ وعده دا به تر حقیقت پرنګ کې پیش کوي خو دې په حقیقت کې د مسلمانانو مخالف دی کس حکومتی عہده و تملوشی نو مسلمانانو تا دا فیدی رسولو پزے دا دغ عہدی پا وجہ نقصان او فساد رسی او دخپلو ظالمانا او جابرانا عملیاتو او کاروائیو پا وجہ بانے پزمکا کی فسادو نا کئی نا خلقو فصلو نا او نسلو نا تبا کئی کہ وطا دا خودے نا ہو یرے گا نو دا حکومت پا زور دا خپل قوت پا زور نورم پا غرور کی راشی دا نورم زیادے گئی یعنی دا سے بدبخت کا حاکم شی ملک تا نقصان رسی قوم تا نقصان رسی اسلام تا نقصان رسی دا سے خلق دے